د یو کاین قیمت دی تقریبا $3 او د دې تاسو بالکل فری مایننګ کولای شئ. که تاسو غواړئ چې بغیر انویسټمنټ موږ آنلاین پیسې وګټو نو بالکل تاسو یې ګټلی شئ. یو میاشت مخکې ما تاسو له ویډیو سازه کړی و په میپاس اپلیکیشن باندې چې دې نه تاسو ارنینګ کولای شئ. ډېر ملګرو پکې کاینز جمع کړي دي چې د یو کاین قیمت دی تقریبا $3 او هغه ملګري اوس خرڅول غواړي. ډېرو ملګرو په موږ باندې خرڅ هم کړل خو ځینې ملګري دي چې هغو له طریقه نه ورځي. نو په نن ویډیو کې زه تاسو مکمل طریقه ښیم چې څنګه تاسو دغه کاینز خرڅولی شئ. او کوم ملګرو چې نه دی جاین کړی جاین کولی غواړي ما خپل یوټیوب چینل اویس خان سکلز کې مکمل ویډیو خېجولی تاسو ما دې چینل ته ورشئ او پای کې تاسو دا ویډیو وګورئ مکمل به پوه شئ چې څنګه تاسو دا اپلیکیشن ډاونلوډ کولی شئ څنګه پکې تاسو اکاونټ جوړولی شئ او څنګه پکې تاسو فری بیا مایننګ کولی شئ. خو دا چینل سره خامخا سبسکرایب کړئ ځکه ستاسو نه به دغه شان انفارمیټیو ویډیوز مس کیږي نه. بس کوم ملګرو سره چې کاینز جمع شوي دي او هغوی خرڅول غواړي طریقه ورله نه ورځي مکمل طریقه درته ښیم چې څنګه تاسو دا خرڅولی شئ. د ټول اول تاسو به په چا باندې خرڅوئ. نو ما تاسو ویلي چې دا کاینز مونږ هم ستاسو نه اخلو که تاسو یې په مونږ خرڅول غواړئ نو زما د چینل لینک په اولني کمنټ کې دی که تاسو چېرته فیسبوک کې ویډیو ګورئ او که نه تاسو په یوټیوب کې ګورئ نو بیا تاسو په ډسکرپشن کې میلاو شي. زه درته بیا هم زما د چینل لینک چې کوم دی هغه په اولني کمنټ کې دی که تاسو فیسبوک کې ویډیو ګورئ او په یوټیوب کې به تاسو په ډسکرپشن کې زما د واتساپ چینل لینک میلاو شي. دلته کې به تاسو د ډیلر نمبر میلاو شي. څوک چې تاسو نه اخلي نو هغه ما فول اکسس ورکړی بالکل ټرسټډ کس دی. که نور هم تاسو سره ټرسټډ کسان یې هغوی باندې خرڅول غواړئ بالکل خرڅولی شئ. که تاسو په موږ باندې خرڅول غواړئ نو زما چینل خامخا جوین کړئ. او زه تاسو خرڅولی څنګه شئ چې کله تاسو میپاس اپلیکیشن کولاو کړئ په سکرین تاسو ښکاري دغه شان انټرفیس تاسو شو شي. د ټول اول تاسو یو ریکویسټ کوم که تاسو چینل نه سبسکرایب کړئ خامخا یې سبسکرایب کړئ ځکه دغه شان انفارمیټیو ویډیوز تاسو نه بیا مس کیږي. میپاس اپلیکیشن چې کوم انټرفیس دی هغه دغه شان دی. تاسو سره څومره هم کاینز یا تاسو دلته کې شو کیږي. اوس تاسو دا خرڅول غواړئ نو په اسانه تاسو خرڅولی شئ. دلته کې لیکل دی انوایټ اینډ ارن. که تاسو ته زیات ارنینګ پکې کول غواړئ زیات کاینز پکې جمع کول غواړئ تاسو بیا څه وکړئ په انوایټ اینډ ارن باندې کلیک کړئ. یو لینک په تاسو سره راشي هغه د چا سره شیر کړئ. یو قسم تاسو انوایټ کړئ نو 0.1 کاین تاسو ته میلاویږي نو تاسو پکې زر ارنینګ هم کولی شئ. او زما سره دا کاینز جمع شوي دي زه دا خرڅول غواړم زه پر سینډ باندې کلیک کوم چې کله تاسو پر سینډ باندې کلیک کړئ دلته کې لیکلی میک اډرس تاسو په چا باندې خرڅول غواړئ او تاسو دلته کې د MEC اډرس راسینډ کړئ میک اډرس ورته وایي او تاسو راسینډ کړئ او تاسو کاپی کړئ او دلته کې به پیسټ کړئ. کله تاسو هغه دلته کې پیسټ کړئ دلته کې لیکل دی سینډ اماونټ. که تاسو ټول خرڅول غواړئ پر ټوټل بیلانس باندې کلیک کړئ نو ټول به سلیکټ شي. که تاسو لږ خرڅول غواړئ نو تاسو دلته کې بیا ولیکئ چې کله تاسو دا ولیکئ دلته کې دا میمو چې کوم دی دا آپشنل دی دا تاسو مه سلیکټ کوئ. بیا تاسو پر نیکسټ باندې کلیک کړئ نو هغه ته به دا سینډ شي. تاسو سکرین شاټ وباسئ هغه ته سینډ کړئ. ما تاسو دومره کاینز در سینډ کړه او ما تاسو پیسې را سینډ کړه. نو ما په چینل کې چې کوم کس ایډ دی ما له فول اکسس ورکړی فول ټرسټډ دی تاسو نه به €1 هم نه ضایع کوي. که تاسو ما چینل د واتساپ نه فالو کړئ نو هغه فالو کړئ. په فرست کمنټ کې به تاسو د فیسبوک کې د هغې لینک میلاویږي که په یوټیوب کې ګورئ نو په ډسکرپشن کې به تاسو میلاوي شي جوین کړئ. او کوم ملګرو چې میپاس اپلیکیشن نه دی انسټال کړی وایي چې انسټال یې کړو څنګه پکې کار وکړو یو ځل درته بیا وایم چې لاړ شئ یوټیوب ته په یوټیوب کې سرچ کړئ اویس خان سکلز دا چینل سبسکرایب کړئ په ویډیوز باندې کلیک کړئ او دا یو ویډیو تاسو مکمل وګورئ مکمل به پوه شئ چې څنګه تاسو د میپاس اپلیکیشن انسټال کولی شئ او څنګه پکې تاسو کاینز جمع کولی شئ. بالکل ریل دی €1 انویسټمنټ پکې نشته. غواړئ چې آنلاین پیسې وګټم ټیم در سره وي د ورځې 1 منټ 2 منټه نو بالکل تاسو د دې نه هم ګټلی